السلام علیکم دوستان و شروع لایف سترګه پر سترګه راز د ټیم کې مزه خپل سکات رور سمې ما یوټیوب چینل دې فیسبوک کرن بند کړې ده نو په دې یوټیوب چینل کې تاسو می ترور خبره به اوري او ترون می چې کومې خبره کې تاریخ تنن 4/11/2021 په دې ټیم کې مزه اترور تر اغله ما پوښو بل خوشخبری درته دا سونم چې ترون می وټونو ته وداري نو ترور ته می خپل وټ او ویر کې پوښو چې دا کلی وداسې نمائنده ده چه خبره درته بارم کول شي او د کلی ایننه درته کول شي نو ترور دپاره مې د وړ سوال درته کوو نور به مې درته ترور په خپله وي ترور اسلام علیکم اوس لګیا شه ورته ترور زه خبرې کوم څو دونې اول مې په ټولو خویاندو ورونو منچو زمنو ورونو ټولو مړې دبا سلام تر امریکې پورې خدای دې ټول مسافر نیکمانا د بدو چارو د هر چیز دی وسوتی الله اسلام ته برامیر کی امین او حالا دی مړه پردا وکي امین زه تو خبرې کوم چې زو ته ودارم زه نه دریدم خدا سړی ای چې په دې کلی کې تو خبرې نه چی کول کپل یار کې چې پیلوري کار ته کې تو د نه چې لري چا کبین ته لور چې لګل بین دوه کې چې نه د مشیر خراب ته کپېسی کې به هغه خراب نه وي نو میر بونی دوه کې چې دې هر چی خام کې بل دغه مرمو دا وشه مستنه گیشتا نو مو ټوبل ستانو د خدای او د رسول په نوم چې چلګونه پورته و دې دې چې نو غام ته دریم خبره نو دې شکر ډونګي جوړیږي ای موږ پرې پکې دې زپر پکې دې نو تو چې دون کې وګوره چې پیسې لګي کنه لګي څلورم خبره دا ده چې پټول وطن مونې زمون نو ما ګرځي چې راختر بیګم زه خو چې با خنجنه ونی شدې ما خو بس انا دې پټول کاد روبلی او کاد می کوي ډیری ځات وچی هغه هغه کړه وچی وچی خدای په دې دی نه پیګم چې ولد خان کوم ځغان ما خیرونه نه می دولت نه می دنیا لګي او ماته د خټو یو خټو کو خپل عزت لګي دا خبرې کومه او بل دا ده چې دولاري چولی ډيري خبرې ری دي زه د خپل کاندار په نوم دی حنا کوم ته پریدم کدی موته ته مدد کین موته د خټه شګه دی روري زب سیمټ خپل ولا نو دا خبر می دی ولج منی کاتر په عزت د زنانا په بیو ته ما په دی په بیو کې ډیر ډیر خبرې کیږي موته سړی کې بې زړه راخ پاش زنانا روتي د کلی کې ډیر نه کوي چای کوي نو مې نه ونیو کې چې خپل شری پام کیږي نو د تاسو مې ما ای مو مې ټول مو سپورت دا وسلام په مخه مو شاپه او ترون مې چې کوم دی وټونو خبر او کترو د لاندې ډنګو ته خطر او کوزه وي په دې کې څه هغه ونی دي خو نه ته دي پکې دي هر سړی دې په خپل هغه کې چې د ډنګي تر کام تر هغه ورسي نو موږ ګډې خوشاله شو او بل دې خوري نه فیسبوک بند کړی دی ولی فیسبوک کې بند کړی خپل فیسبوک ته کولو کې ځکه چې هغه په فیسبوک باندې هغه کور کیږي دي خلکو خبرې اترې شي کوي باندې نه کوي نو دا خبرې مې ته وکی او خټکنو می ته دایما چې تر ډوګا جوړ زلو جناغا چپری سلیخانا کوټی کلا کوټی خور بخته ایتی پوکیو کې ایتی پوکیو کې پیتو ایتی پوکیو ته څه کاټه وي ته ونه په ما خاموش او بل می ترور دتا او و چې کچا د مخه سکی دی دا دیوال ته دا کولام چې لاره کولاو شي ګوري به کې کراس کولاو کې نو کې چا دې مخه خشته سکیږي ترون می چې ما سره د خشته مدد وکې نور بوزا سیمټ په خپل نه شګه رونه او سیمټ په ځواله کوم خیر بس شګه شګه او هغه می ترور و چې خشته ما ته راړې نو زه بل یار کولاو کوم چې ما غزه د کدرې غزه د بس صحیح بس دا چا او بس تر ما بس تا او دا ویډیو در سره شیر کوي او بس ترون می کومي خبر بس ترون دو ټول بلونه دي دي دا مې ته په کې واشو چې ترون می د الیکشن تیار ہے کی ورو ورو او بس دا یې نه او دا مې ترور ګلابونه په کې کړی دي ګلاب بیا خره ترون نشان او دا ګلاب چې کوم دا مې ترور دي او بس دا ویډیو در سره شیر کوي او بعد او نه ترور اس نه کوم بس خوشاله بوده اوسه